să rămână stării mășai. Tera și pamuda se logo vei lele, da. Ce hoda ești tăi heț o gom șaib, da la se lubi atka la unii și cre. Hoda ți om zande ce avgan nu dala. La Pakistan nu dale de era bada mate hori. Tera se cap că avgan nu dale ham da la șantamate ucorala. Tera și pabia. Po 2009 la sam nareval jam ki. Lo bada ga wazet tare se dale o ie vishtam nareval jam ki. Ile tu nu ți-i uale avgan nu dala. Po hpan las ki loba. Pakistan e loc de data oricăvi. Eu zic na barbar, da, te prașua. Pe o parolă care s-a radat, curând cricket, lobgarde, abdan, satar, nu mai de gău, dana, de lini, nu pot, tu, satar, se ustări mășai. Salam alaikum, da, stasuli dunku, au ridun cu ta, salam alaikum. Satar se bu, ile tu ne cedi, da, da, așa, ta lobby, pe șam, și hendel ca o le-am luat în loc de la بیا نور جزئیات ته زو چې کوم دي کې څوک ملامت او څه کول پکار دي دغه حالتونه دراوستلو لپاره کتیری لوبي ته وګورو نو دي کې ملامتیا سشته ده نه چې سړی څوک وي چیرې د دې الګ پرفارمنس پکې خراب وو یا کدا شوه وي نو ځکه کومګه د 15مه ورنه وګورو نو هر یو بالر چې بال کولو افغانستان د ګټي فیصدی نور هم زیاتېدله خو په اند کې اخرنی اورونه موږ د اصغر افغان بدل ته رایات کې مزه کړه اصغر افغان نه موږ بل اغه نه پس موږ بل داسې کیپټن پیدا نه کو چې د افغانستان ځکه موږ په فاست بولینګ کې یو کمزوري لرو هغه کمزوري چې دا موږ سره پاتې ده زموږ فاست بولینګ نه پیدا کیږي موږ کرکټ بورډ هم ټیلن هانټ هم کړلو نور رقم رقم کیمپونه دي په لار واچول خو موږ داسې یو فاست بولر پیدا نه کړلو چې هغه وکولی شي د افغانستان صحیح نمائندګي وکړي نو اصغر افغان یوازینی د افغانستان داسې کیپټن و چې هغه به په دې بیکاره فاست بولینګ سره دغه سپین سره به هغه داسې مینج کړو چې اخر اورونو ته به زموږ میچ اکثره چې کله لاړو نو هلته به یا سپین ښه کردار ادا کړلو یا به فاست بولر نو دی به هغه بالران ښه یوز کول هماغه وجه به و چې موږ به هلته میچونه ګټلی شول نو همدغه وجه ده چې زموږ د فضل حق په نوي بال باندې ښه بالینګ کیږي خو خبر نه یم چې اینڈ کې پریشرایز شي یا د ډیر کرکټ نه ستړی شوی دی لیګونه ډیر کې نو دلته به نشي کولی په اینډ کې ځکه یوازې د پاکستان خلاف نه که موږ د سریلانکا خلاف هم کتلي نو دې داسې ښه پرفارمنس په زوړ بال باندې ونه کړو د دغه مسلې د حل کولو لپاره څه کول پکار دی سمه چې ته وایې چې پاس بالران نه وه اوس دپاره په لوبډله کې څلور پاس بالران دي په ریزرو کې هم یو دانه شتون لري عبدالرحمن عظمت عمرزی فضل حق پاروکی د لوبډلې برخه وي وفادار سلیم شته فرید ملک په ریزرو کې شته د دومره پاس بالرانو سره چې وګورو د سلیم صاحب عبدالرحمن او د وفادار په راتګ سره د پاس بالینګ تشه تر ډیره پر داسې معلومیږي چې دا کشوې ده خو د دغې حدت نه د ایستلو لپاره څه کول پکار دي ولې موږ هر وخت لوبه تر وروستیو پورې وړو خو بیا وروسته یې نشو ګټلی لکه تا یاده کړه د سریلانکا خلاف موږ دغه شان یوه لوبه وبلله د بنګلادیش خلاف مو بللې د نورو لوبډلو خلاف مو دغسې لوبې بایللي که موږ خپل فاست بولینګ ته وګورو کوم چې زموږ بولینګ لاین اپ دی او کوم چې موږ په ټیم کې لوبولی بولینګ لاین اپ دی نو دا د افغانستان بهترین بولینګ لاین اپ دی که موږ عبدالرحمن وګورو صحیح ده نوې دی او کدا موږ کمپیر کو د بنچ لوبغاړو سره نو هغه نه د دې پیس سم زیات دی از ایکسپیرینس وایز که موږ راوخلو نو دا هغه دومره ایکسپیرینس نشته دی او دغه هم نوی بالر دی نو که زه کیپټن وای یا بل کیپټن وای نو هغه به هم دې سره تللو چې یاره زه کالته یو فاست بالر راخلم عبدالرحمن چې دی هم پیس لري هم که اخره کې اینډ کې ماته یو هیټ نیم د چکی پیدا شي نو دا ماته بیټینګ هم کولی شي نو د کیپټن په مایند کې بداو چې یاره زه کدي سر لاړ شم دا به زما لپاره ښه ثابت شي خو هغه اگینست شولو او عبدالرحمن ښه پرفارمنس ونه کړلو نو کیپټن دلته کنفیوز و په خپل بولینګ کې زمونږ بولینګ داسې نه دی چې کیپټن دې په باوري اوسېږي چې یاره دغه کم په بنچ بالران موږ سره ناست دي دا کولی شي ماته میچ وګټي نو دا به د کیپټن دپاره ډېر اسانه چې کومه فیصله واخلي کیپټنسي څنګه او په تېرو دوو لوبو کې څنګه چې بالران استعمال شوی هغه شانته استعمال شو اوله لوبه کې خو بیخي د کیپټنسۍ د بولینګ نه کم بولینګ چې په اوله لوبه کې وشولو هغه ډیر زبردست و ځکه د پاکستان لوبډله په 200 رنزو کې راګیرول خو باغې کې بیټینګ داسې نه نو که به دویمې میچ ته موږ راشو دا وګورو چې زموږ د 950-300 پلس رنز کول نو دا د افغانستان لپاره یو ښه ساین دی او راتلونکو میچونو ته د افغانستان هوپ پیدا کولی شي چې موږ په راتلونکو میچونو کې ښه پرفارمنس کولی شو خو که بولینګ کې موږ وګورو لږ څه مسنګ ښکاري ځکه دا نشي مینج کولی چې څنګه خپل بالران یوز کړي چې موږ وکولی شو اخره کې
موږ د بډې ډورونو کې تاسو قاتل اصغر به راشد به بډې ډورونو کې کارولو، ځکه موږ د فاست بالینګ د کمی سره د اوس نه دا د 15 کالو نه مخ یو. نو که کله موږ اوس پوهیږو چې دلته موږ د فاست بالر میچ نشي بچ کولی، نو موږ سره باید د سپینر آپشن موږ ځان سره په اینډ کې وساتو، که هغه راشد وي، مجیب وي یا نبی وي، چې موږ کولی شو په دې باندې د افغانستان میچونه وګټو، ځکه فاست بالینګ د افغانستان په نیش حساب دی نن سبا وخت کې. راتلون کې لوبه هم د دغه پیاوړو لوبډلې سره ده، هغوی تیرو دواړو لوبو کې هیڅ چینجز را نه وستو، راتلون کې لوبه کې به هم نه راولي، ځکه وروستیو لوبې ته په کتو هغوی په دې پوهېږي که موږ معمولي تغیرات راوستو افغان لوبډګر نه لوبه ګټي. ته کوم ډول پلان سره مخته تګ په کار دی؟ کم تر کمه چې هغه ناهیلي افغانان چې تېره شپه خفه شوه، د هغوی په زړونو باندې بیا خوشحالي راشي او مسکا په خولو باندې خوره شي. افغان لوبډلې ته هم چینجز نه دي په کار، او همدغه کومه لوبډله چې دا دینه بهتره لوبډله د افغانستان په هغې کې نه جوړېږي، څنګه چې د دې دو څنګه رنز دې دو کړل صحیح ده، په اینډ کې زموږ نه میچ د لاس نه لاړو، خو بیته باید خلک دې ته وګوري چې موږ د 950 رنزو نه کم بیک کړی دی، او بیته دومره سترانګ میچ موږ پاکستان سره وکړو چې اخر بال ته خبره لاړه. هغه چې د قسمت کې نو کرکټ دی داسې لوبه نو دې کې سړی څه ویلی نه شي، خو افغانستان ډېر ښه میچ کړی دی او ډېر ښه پرفارمنس په دې لاسټ میچ کې وکړل. نو زه وایم چې چینجز ته به اړتیا نه، همدغه هلکانو ته کانفیډنس ورکول پکار دي، او ورته ویل پکار دي چې تاسو ما سره تر ورلډ کپ ایشیا کپ کوم چې را روان میچونه دي، تاسو زمونږ 11 استه، که چېرته موږ دغه میچ ګټلې وي نو بیا یو چینج نیم پکار، خو اوس هم چې بیللې دي نو دغه هلکانو ته باید نورم کانفیډنس ورکول شي، او همدغه ټیم سره همداسې مخکې لاړ شي، نو انشاءالله د افغانستان ریزلټ به ډېر ښه وي. په لومړۍ لوبه کې موږ سره عظمت عمرزی او موږ سره د بالینګ شپږ افشنونه وو، درې سپینران او درې دانې فاست بالران. په دغه لوبه کې شاید شاید د همدې له خاطره راوستل شوی و چې د سپین بالینګ یو افشن اضافه شوی وي، بیا ولې ترې استفاده ونه شوه؟ څه وایي؟ که د شاید یو دوه درې اوره استفاده شوی وي، دا ریزلټ به د افغان لوبډلې په ګټه نه و؟ د شاید د استفاده تر 15 اوره پورې صحیح وه، خو هغه ټیمه پورې پاکستان داسې روانو چې کیپټن په همدې هڅه کې و چې بالونه په بالونه چې دي هغه د رنز د نه کم شي، نو پاکستان ټیم یو څه پریشرایز کې، نو هلته داسې سچویشن نه جوړېدلو. کله چې فضل حق بابر آؤټ کړلو نو دلته به د بالرانو مومنټم جوړ شو، هر یو بالر به چې راتللو هغه به خپل کردار ادا کولو او میچ به د افغانستان طرف ته راکش کولو. نو دلته به که څوک پوی کیپټن وي او یا په کرکټ پوهېږي، نو هغه دلته بې نه شو کولی چې پارټ ټایمر ته لاړ شي، ځکه تا سره چې کوم ریګولر بالران دي هغه ښه ریزلټ ورکوي. نو هر یو بالر همدې کوشش کوي چې افغانستان ته میچ راوړي، نو اخره کې میچ زمونږ په لاس کې، ځکه په دواړو کې وی شرنس پاتې وو تر دغه ټیمه پورې موږ په میچ کې. نو دلته خو به بیخي نه کېدلو چې سړی دي وایي یاره شاید کمال دی راولو. نو اخرنی دوه ورونه خالی غلط شول، نور د 15 اور نه اخوا چې سمره گیم شوه دی هغه ټول گیم کې افغانستان د ګټلو چانس ډیر زیات، نو دا سنخ کار کېدل چې په دې میچ کې د شاید کمال سره یا ظلم شوه دی او یا کمزته شوه په بیټینګ کې مخ په ټیم راو ته لام دوم راو نه پاتیو، او د بولینګ ټول ته معلومه و چې خو بولینګ شول خو اند کې خراب شو خالی. ستار صاحب، پاکستان سره ملوبي څنګه وکړي؟ هغه ډول چې په کار و چې افغان لوبډلې روس لوبډلې ته په کتو چې ټاکل شوی او ډېره پیاوړې لوبډله ټاکل شوی وه، هغه شان ته لوبې مو وکړه شوی؟ اولې لوبې نه خو ټول خلک ناهیلي وو، خو دویمه لوبه چې په کومې طریقې سره وشوله او څنګه سټارټ بیټسمینانو ورکړلو، څنګه فیلډینګ هلکانو وکړلو، او په کومې طریقې سره دغه بالینګ وشولو، که زمونږ د فاست بالینګ شوبه کمزوري هم ده خو بیا هم په کومې جذبې سره چې هلکانو لوبه وکړله، نو دا د فیوچر د پاره افغانستان ته د فیوچر د پاره یو ښه ساین دی چې موږ کولی شو کوم چې را روان ایشیا کپ دی او ورلډ کپ دی په هغې کې به ښه پرفارمنس کوو، ځکه پاکستان بیکاره بالینګ لاین اپ نه دی. که موږ په دې باندې 300 رنز کولی شو نو زمونږ سره به داسې بالینګ شته دی صحیح ده، پاکستان به موږ پسې 300 بیته چیز کې، خو انګلینډ آسټرالیا کوم چې د سپینینګ په مقابل کې هغه دو ډیر زیات سټرګل کوي، نو هغه دو زمونږ دا رنزونه به نشي چیز کولی، هغه ته که موږ 250 موکو نو هغه ته به ډیره سخت وي، او افغانستان کولی شي چې سخت ټیمونو ته دومره رنزونه وکړي لکه څنګه چې دیدو په تیر میچ کې بیټینګ وکړو. د تیر میچ ته په کتو څه پلان پکار دی؟ له سیم استراتیجی سره تک پکار دی تر څو سبا چې کومه لوبه ده هغه افغان لوبډله وګټي، یو باز دوهم باز،
تیره لوبه څومره خپلو رقیبانو ته یو پیغام و چې موږ قوي یو او آسیا کپ کې به دویم راوند ته حتما تلو. ګوره اول خو افغانستان کله چا لایټ اغستی نه دی که هر یو ټیم راځي اوس افغانستان هغه ځي کې نه دی چې سړی ووایي چې دا کمزوری دی که انګلینډ استرالیا دي خو اول نه په وار کې دي که تاسو د انډیا میډیا کتلي نو ټول د افغانستان کرکټ نن سبا ډسکس کوي ځکه په دې دو کې پوهېږي چې زمونږ کوم ټیلنټ چې دی دا زمونږ د کور نه راځي اکثره ټیمونه داسې دي لکه ایرلینډ سکاټلینډ په هغې باندې څوک خبرې په دې باندې نه کوي ځکه د هغوی په کور کې پروډکټ نشته دی هغوی خپل پلیران نه ورکوي د ملک دپاره نو د پردیو ملکونو پلیران ورته راځي هغه داسې د باس نه لرې خبرې نو افغانستان چې دی هغه د ټولې دنیا په خوله کې دی ځکه دېدو کې کرکټ شته دی او د چینجنګ خبره تا وکړه چې کوم پلین سره باید لاړ شي سمپل پلین دغه پریشر باید ختم شي چې یاره زموږ میچ د پاکستان سره دی او موږ یې ډېر سخت واخلو نو الکان چې څومره کولای شي چې په میچ کې کام ډاون اوسېږي په خپل مغزو باندې زور نه راوړي نو دوی به هماغومره کولای شي چې په ښه ټایم کې ښه فیصلې وکړي او هغه ښه فیصلې به افغانستان ته میچ ګټي. راتلونکي میچ کې د ګټې څومره چانس شته؟ افغانستان چې څنګه دا میچ کړی دی نو ډېر زیات چانس ماته ښکاري چې وکولای شي دغه میچ وګټي او که چېرته افغانستان د وینینګ سټارټ شروع کړو د پاکستان خلاف نو دا به بیا همداسې جاري وي ځکه بیا پاکستان وبګوره افغانستان داسې یو ټیم دی چې کله اول خو وینینګ نه کوي خو که کله بیا شروع کړي نو بیا هغه ټیم پرېږدي نه لکه څنګه چې اوس زمبابوې ده بنګله دېش دی همداسې ویسټ انډیز نو زموږ سره اکثره ښه میچونه کېږي او اکثره تېنه موږ ګټو. زه خو نه غواړم ځکه موږ میچ بایللی دی هلکان اکثره په پریشر کې دي نو که په دې وخت کې چینجز راشي نو د دې دو مینټلي به دې دو لږ څه خراب شي نو دغه قوي ټیم دی د افغانستان دې نه ښه ټیم جوړېدلی هم نه شي نو زه وایم چې همدې سیم ټیم سره لاړ شي نو ریزلټ به ښیي. عبدل ستار ډېره زیاته مننه. کور ودان. درنو مینهوالو د کورني کرکټ لوبغاړي عبدل ستار را سره په خبرونه کې ویل وو په تیرو دوو لوبو په راتلونکي لوبه باندې مې غږوو ستار به را سره په خبرونه کې وي سبا به افغان لوبډله دریمه لوبه کوي امید ده چې دغه لوبه افغان لوبډله وګټي له وړاندې ما سره چې څومره هم مېلمانه وو د ټولو نظر دا وو چې د لوبې ریزلټ هر ډول وي خو د آسیا کپ او نړیوال جام لپاره د افغان لوبډلې په تیارولو کې ډېر رول لري او موږ کاملا ولیدل چې تېره شپه افغان لوبډلې ډېره ښه لوبه وکړه او د ډېر پیاوړي پاسبان خلاف یې 300 سکور وکړه. اوس موږ ته اجازه راکړئ ښه وخت ولرئ.